نن د جمعې ورځې ډیر تازه مهم او لن خبرونه له موږ څخه ډیر پراندو کې واورئ. قدرمنو لیدونکو، السلام علیکم، وخت مو په خیر. کندهار کې افغان او پاکستانی چارواکي دی ویناس پر مهال وکړه کړي چې د سپین بولدک او چمن لار به راتلونکي دوشنبه په ورځ د ترانزیټي موټر پر مخ خلاص شي. په دې ناسته کې د دواړو غاړو سوداګرو هم ګډون کړی و. غنی ولسمشر غنی یو ځل بیا له عبدالله غوښتي چې د سولې بهیر مدیریت او مشري په غاړه واخلي. غنی د ولسي جرګې له غړو سره په پرونۍ لیدنه کې ویلي چې هغه له عبدالله څخه غوښتي دي چې خپل ټول مطرح همکاران په کابینه کې د شاملېدو لپاره معرفي کړي. غنی ویلي دوه سری حکومت نشي کولی چې د کرونا وایرس له امله کړکېچ او نورې ننګونې مدیریت کړي. ازبکستان افغانستان سره د ازبکستان د خوړو او روغتیایي توکو د مرستو لومړنۍ جوپه د حیرتانو بندر له لارې کابل ته راورسېده. په افغانستان کې د ازبکستان سفیر خواجه محمد یادگار شادمنوف د مرسته په افغانستان کې د کرونا وایرس د خپرېدو له امله د ازبکستان د ولسمشر لخوا شوې ده. هرات د عامې روغتیا وزارت وایي افغانستان کې پر کرونا د اخته کسانو شمیر 209 کسانو ته ورسېد. چارواکي وایي تیرو څلورویشت ګړیو کې د کرونا 43 تازه پیښې ثبت شوې دي چې 141 په هرات او 2 هم کابل کې دي. ټاکل شوی د چین د کرونا د تشخیص 55,000 کیټونه افغانستان ته واستوي. غنی افغان ولسمشر کډوالو او کورنیو بېځای شوو ته د ځمکې ویشلو او له ملګرو ملتونو نادولتي ادارو او مدني ټولنو سره د چارو همغږي کولو واک خپل لومړی مرستیال امرالله ساري ته وسپاره. د دې فرمان له مخې لومړی مرستیال د خپلو کارونو د څرنګوالي په هکله ولسمشر ته ځواب غواړی دی او کابینې ته به رپورټ ورکوي. نړیوال بانک له افغانستان سره د کرونا وایرس سره د مبارزې په برخه کې د 1.4 میلیونو ډالرو مرسته تایید کړه. د نړیوال بانک اعلامیه وایي دا مرستې به د افغانستان د روغتیایي سیستم د تقویت او کرونا وایرس له امله د رامنځته شوي ګواښونو سره د مبارزې په برخه کې مصرف شي. ولسمشر غنی د پاکستان د پوځ له مشر جنرال جاوید باجوه سره خبرې کړې دي. د ارګ له مطبوعاتي دفتره په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې ولسمشر په دې ټلیفوني مکالمه کې له جاوید باجوه سره د کرونا په ضد مبارزه، سولې او همداراز په پاکستان کې د سوداګرو د ایثار او سوداګریزو توکو په اړه خبرې کړې دي. باجوه هم په دې برخه کې د همکارۍ ژمنه کړې ده او په خبرې دوی په سیمه کې له یو بل سره په همکارۍ د ستونزو د حل هڅه کوي. نوموړي د افغان حکومت له لورې د سولې لپاره د مشموله جوړ شوي پلاوي هرکلی هم کړی دی او هیله یې څرګنده کړې چې دلته د سولې هڅې ژر مثبته پایله ولري. مالی وزارت د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ارګ ته د مالی وزارت د صلاحیتونو پر انتقال اندېښنه ښودلې. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د جنوبي اسیا په چارو کې مرستیالې ایلیس ویلز د سول انسټیټیوټ وروستی راپور په غبرګون کې چې د افغانستان مالی وزارت کې وروستي تغییراتونو پاک له خپور کړی و اندېښنه ښودلې ده. نوموړي په څو برخو د مالی وزارت پر ویشلو او ورته د هغو صلاحیتونو پر انتقال نیوکه کړې. متحده ایالات وایي دغه چاره د افغانستان د مالی وزارت د تضعیف سبب کیږي او نړیوال باور ته زیان ورسوي. چین د عامې روغتیا وزارت وایي کرونا وایرس سره د مبارزې لپاره یې له چین نه د طبي وسایلو لوی پیټي کارګو ترلاسه کړی دی. دا وزارت وایي په دې بسته کې د کرونا د تشخیص وسایل، ماسکونه او نور طبي آلې شامل دي. بل لور ته هرات کې 140 تازه پیښو سره افغانستان کې د کرونا وایرس مثبتې پیښې 241 شوې. ایران د ایران د بهرنیو چارو وزیر د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ له خبرداري وروسته وایي چې هیواد یې هر کار یوازې د خپل ځان د دفاع لپاره کوي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د چهارشنبې په ورځ خبرداری ورکړ چې که ایران د یاد ایران متحدان په عراق کې پر امریکایي ځواکونو یا ګټو برید وکړي نو لوی تاوان به وګالي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف د دې خبرداری په ځواب کې وویل هیواد یې هر اقدام یوازې د خپل ځان د دفاع لپاره دی. ټرمپ پر خپل ټویټر لیکلی و چې امریکا به یې په هغه صورت کې چې ایران یا نیابتي ډلې په عراق کې پر امریکایي ځواکونو یا د امریکا پر ګټو د غلچکیو بریدونو پلان جوړ کړي نو له دې سره سم به ایران په رښتیا سره لوی تاوان وکړي. کرونا د عامې روغتیا وزارت وایي چې په راتلونکې اونۍ کې به د کابل ښار په بېلابېلو ځایونو کې د کرونا شکمنو پیښو د نمونې اخیستنې اسانتیاوې برابره شي. د عامې روغتیا وزارت ویان وحیدالله مایار د یوې خبري غونډې پر مهال وویل چې له راتلونکې اونۍ څخه د کرونا ناروغۍ د ځانګړي روغتون افغان جاپان پرته د شکمنو پیښو د ټیسټ کولو په موخه په بېلابېلو ځایونو کې به اسانتیاوې برابره شي. ده وویل چې ورځ تر بلې د کرونا وایرس په هیواد کې د زیاتېدو په حال کې دی. نو اړینه ده چې د لابراتوارونو کې د ډیرو شکمنو پیښو نمونې واخیستل شي. دی وایي چې ښایي حالت بحراني شي
نو اړینه ده چې بیلابیل طبقې سره یو ځای او د کرونا پر وړاندې جدي اقدامات ونیول شي. ستولتنبرګ ناټو وایي په افغانستان کې د افغان ځواکونو ملاتړ او سولې هڅو ته ژمن دی. د ناټو عمومي منشي یین ستولتنبرګ د ناټو د بهرنیو چارو وزیرانو تر غونډې وروسته په یو خبري کانفرانس کې ویلي دوی په افغانستان کې د سولې له هڅو هرکلی کوي، خو د افغان ځواکونو روزنې، تجهیز، ملاتړ او تمویل ته ژمن دی. د ده په خبره دوی په افغانستان کې د ترهګرو پر ضد د افغان ځواکونو تر څنګ ولاړ دی او په دغه هیواد کې د ناټو حضور هم د وضعیت پر څرنګوالي پورې تړلی دی. ستولتنبرګ وایي ناټو غواړي د خپلو ځواکونو شمیر په افغانستان کې 2000 ته راښکته کړي، خو بیا یې هم کموالی او ډیروالی د وضعیت په څرنګوالي پورې تړلی دی. هغه همداراز د افغان حکومت له لورې د مرکچي پلاوي د اعلان هرکلی کړی دی او پر طالبانو یې غږ کړی چې ژر تر ژره بین الافغاني خبرو ته کښېني او په دې توګه په دغه هیواد کې روانه اوږده جګړه ختمه کړي. قدرمنو لیدونکو، که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او ویډیو سره حتما لایک کړئ. تر بل ویډیو مو په لوی رب سپارمه.